السلام علیکم ګایز. نو د دې چې نن بیس وکړو د فنکشن او پروټین، مطلب پروټین چې کوم افعال د میټابولیک فنکشن هم ویلی شي، یعنی په جسم کې دننه د یو انسان په جسم کې دننه د پروټین چې کوم افعال دغه به دا ویډیو کې بحث کوو. صحیح دی؟ نو ګوره، په اول نمبر باندې کوم دی پروټین چې دی تا په جسم کې څه کوي، یعنی وایلډ باډي اینډ گروث، یعنی تا په جسم کې څه کوي دی چې جسم تا چې کوم جسم دی هغه چې هغه وایلډ بلډ کوي، مطلب جوړوي یې. گروث مطلب کله چې ته غټېږي نه د پروټینو په زور غټېږي. شي پروټینو په زور کله چې ته گروث کوي نه د پروټینو په زور کوي، هم د یو چې یو میټابولیک فنکشن. صحیح دی؟ مثال کے طور پر یو کوچنی چې کله غټېږي نه، خصوصا د بلوغت په ټایم چې وي د هایټ چې وي غټېږي. صحیح دی؟ په دې کې چې کوم هارمونز هم بیسیکلی پروټین دي. صحیح مطلب بلوغت په ټایم کې د جګېږي. صحیح دی؟ نو دا هم چې دی د پروټینو په وجه سره، یعنی پروټین چې دی گروث کې هم ډېر اهم کردار ادا کوي. صحیح. مثلا په دویم نمبر باندې چې کوم دی ریفایر باډي ټیشوز، مطلب ته چې کله انجری سي نه، د انجری مطلب تا به چې یو زخم ولګېږي نه، زخم په سکین باندې راسي نه، یا په مسلزو کې زخم راسي نه، نو دوی څه کوي؟ ریفایر ټیشوز، یعنی دا چې کوم جسم ټیشوز دی نه هغه چې ریپیر کوي، مطلب دوباره یې جوړوي. صحیح دی؟ چې پروټین دام مطلب دویم چې د دې چې کوم دی فنکشن دی. صحیح دی؟ بس راځه په دریم نمبر باندې چې دی هغه دی فارمیشن اف انزایمز اینڈ هارمونز. په جسم کې چې کوم انزایمز او هارمونز دام د دغو فارمیشن دی کوي. مثال کے طور پر یو هارمون سی وي هغه بیسیکلی یو پروټین وي. مثال کے طور پر یو انسولین وي. انسولین چې دی یو هارمون. صحیح دی؟ دا پنکریاس چې دی یو ګلینډ دی. صحیح دی؟ دا چې وي خارجوي. صحیح دی؟ دا بیسیکلی چې دی یو مطلب چې دی یعنی پروټین دی، او دا په ګلوکوز چې کوم دی تا په جسم چې ګلوکوز لیول بیا هغه برقرار ساتي انسولین. نو دا د دې په تھرډ نمبر باندې چې کوم د دې فنکشن دی هغه دا دی. صحیح دی؟ په څلورم نمبر باندې چې دی ګوره هغه دی یعنی سورس اف انرژي. ګوره کاربوهایډریټس او فیټس که ته وګورې، فیټس او کاربوهایډریټس هغه هم د سورس اف انرژي دی، لیکن پروټین چې کوم دا دام مطلب د سورس اف انرژي دی. صحیح؟ یعنی انرژي چې د کوم د سورس دی، خصوصي سورس دی، ذریعه انرژي. کله چې مطلب تا په جسم کې کاربوهایډریټس او فیټس کم سي، بیا پروټین چې وي پروټین تا په جسم کې سٹور وي نه، هغه بیا راځي مطلب کنورټینګ کوي په ګلوکوز کې یا په فیټس کې چې وي دوی چینجز دی. دا مطلب یو سورس دی، انرژي سورس دی. په پنځم نمبر باندې چې دی ګوره هغه دی سټرونګ امیون سیستم. مطلب پروټین چې وي تا په جسم کې امیون سیستم چې وي هغه سټرونګ ساتي، مضبوط یې ساتي. په کومه وجه باندې؟ په دې وجه باندې چې مطلب تا په جسم کې چې کوم څه وي، یعنی څونه هم چې مطلب انټي باډیز. امیون سیستم مینز مطلب قوت مدافعت چې ورته وایي نه، قوت مدافعت مینز مطلب یو داسې شیلډ، یو داسې ډال. کله چې تا په جسم کې یو وایرس دننه شي نه تا جسم ته، نو دا ډال چې وي دا د وایرس چې وي، وایرس چې وي جنګ کوي. چې یو any type of pathogen is یا مایکرو ارګانیزمز، هارمفul مایکرو ارګانیزمز، بیکټریا وي، وایرس وي نه، دا کله چې تا په جسم کې دننه ځي نو انټي باډیز څه کوي؟ انټي باډیز هم بیسیکلی څه وي هغه پروټین کنټینټ کمپاونډ دي، مطلب پروټینو باندې مشتمله کمپاونډ دي. صحیح دی؟ څه کوي مطلب دوی څه کوي، یعنی تا په جسم کې چې وي څه کوي، یعنی سټرونګ کوي امیون سیستم چې په دې وجه باندې سټرونګ. صحیح؟ په شپږم نمبر باندې چې دی ګوره دوی په ټرانسپورټ کې اهم کردار ادا کوي، یعنی نیوټرنټس او ټرانسپورټ نه، نیوټرنټس سټوریج او ټرانسپورټ. مثال کے طور پر زه ته یو مثال درکړم، تا په آر بي سي کې نه ریډ بلډ سیلز چې کوم دي، آر بي سي یعنی ریډ بلډ سیلز چې کوم دي په دغو چې کوم د هیموګلوبین چې ورته وایي نه، دا څه کوي، یعنی اکسیجن خو یو نیوټرنټ دی نه، دا کیری کوي. صحیح؟ مطلب له فیفړو څخه اخلي بیا تر مطلب ایچ سیل پورې دی رسوي. صحیح دی؟ د بلډ په ذریعه. نو پروټین څه کوي، یعنی پر ټرانسپورټ او نیوټرینټس سټوریج کې ډېر اهم کردار ادا کوي. بس راځه ګوره په 1 نمبر کې ورته وګورئ پروټین چې دی هغه تا د جسم سټرکچر هم در جوړوي، یو خصوصا چې کوم ساخت دی نه، خصوصا تا جسم کې کوم کیراټین یو قسم پروټین کوم چې تا په ویښتانو کې وي. صحیح دی؟ او تا په نیل کې چې کوم دی نوکانو چې وي د چې وي د کیراټین ورته ویل کېږي، دا هم یو قسم پروټین دی. صحیح دی؟
نو دا مطلب په سټرکچر کې چې دا پروټین ډېر اهم کردار ادا کوي. صحیح دی. په اتم نمبر باندې چې کوم د پروټین چې کوم فنکشن دی هغه دی مینټینس باډي فلویډز. مطلب په چې کوم د فلویډز چې کوم مطلب لیکویډز مثال کے طور پر کله وینه چې دا وینه تم یو لیکویډز باندې صحیح دا مینټینس برقرار ساتي. صحیح دی. نو دا د پروټین چې دی یو فنکشن دی. صحیح دی. نو دا اته فنکشن دا سیول ډېر امپورټنٹ فنکشن د پروټین دا په جسم کې. صحیح دی. د میټابولیک فنکشن هم لري اور اسی مطلب افعال هم ورته ویل شي. افعال مطلب یو کام. صحیح دی. نو گیس امید کوم چې مارا دا کوچنی ویډیو سره د استفاده اخیستې وي. ان شاء الله ملاقات به نیکسٹ ویډیو کې. الله حافظ.